بسم اللہ الرحمن الرحیم. وحدان سے پنزٹر نو والا لیکن پنزٹرم ترن کم اللہ گوا دے موضوع ترانگ کم چ حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم پشرائے تو کی لکھل شویدا کل حیات شہدا تزی کل یاد روح تزی کل تعلق روح تزی کل یو شیت کل بل قسم دے دمر وارت خطا شوے دے کرا ما توئی د نبی علیہ السلام دے پارہ سوئی حیات النبی قدر ما تعلمو یتلزو نوز باللہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پارہ عذاب منی دمر وارو پر خطر بے وئی نبی نے سمر گستاخین کی غیر شعوری طور مرتد پانے سے ردی جن لگ خیال کو الفاظو کی دون مور خطا کیے گا دیو نمبر بیامت ہوئی وہی یونس نعمانی سے بکڑوی سے الت چیلنج کرو یونس نعمانی تو بکڑوی سے شاگرد ہو اگر مناظر واورا مطلب بکڑوی سے بڑے مانو تو حقیقت یہ کہ یونس نعمانی پر آج قیامت ٹوٹا ہوا ہے تاسو پرمائشی جوابات غواڑی پرمائشی جوابات اگر پیغمبر دے چانے دکڑی مونگ بستا سو سوکو دویم نمبر دارا حیات دنیاوی بار بار یادی دا تسکین صدور سپا نمبر 280 دے وی حضرت نانو تی حضرت تانوی کی اس تصریح کے پیش نظر حضرات علماء دیوبند جہاں ان حضرت سلم کے حیات جسمانی اور حیات دنیاوی کے لفظ بولیں گے تو اس سے یہی مراد ہوگی کہ آپ کے روح کا بدنی دنیا سے تعلق ہے نہ یہ کہ تمام احکام میں یہ حیات دنیاوی ہے مثالی مستقل نہ گڑی اگر جسدی انصوری سایہ مری تو پنج پیرے جسدی مثالی مستقل مٹیر نہ گڑے دویم نمبر صوفی کرام جسدی مثالی دے جسدی انصوری سر تعلق مری دا وگر تانوی بابا دے صوفی کرام سرخیل لے سب 223 حضور سلام اگوی دے روح مبارک دے جسدی مثالی چدا اگر روح متشکل شی جسم دے جسدی مثالی انصوری پ شکل کے بیر دق روح تعلق سے کے تلبس منی مائی حوالے پیش کری دا روح پا جسد انصوری قبر کی دن نمانی تا صوفی کرام بنو منی دجل نولی کارا خلی صوفی کرام چاہتے جنی شرک وائیو نن قرآن نشترے نن حدیث نشترے نن صرف او صرف سڑے لارو دا چا صوفی کرام دروازے وٹکول اغم خبر نمانی دا یہودو پشانتی نی منم نی بنا منا درم نمبر او دا قیدی دا پر ماوتل چا متواتر دلیل راو لکن تا ولی شنو مرغانو پر ریویت پسین خطای پا غریب پاگی کم خاموش دے درم نمبر دا شنو مرغانو والا ریویت مولوی صاحب تو قرآن نے ثابت شو فیل لقتل پچا وارد شوے دے نستے پا جسد انصوری باندھی قرآن ویل اگا حیات تے منگویل جسد انصوری حیات تے دا شنو مرغانو روایت نے ثابت سو جے روح ہم حیات تے پاغیم ایمان راوڑو پدیم ہے ایمان راوڑو پنج پیریانو دا حدیث اگا مطلب ہوا غستو جے قرآن نے پس انکارو کو دلالتو نسے پری خورو دا خورا قرآن نے انکارو کنا دا خورا حدیث منل نو تاسو دیلا انکار بیل عمل بیل حدیث نو مر کہو بہرحال داغی نے پس بیا راگے وہ یہ براہین قطعے میں پیش کروں براہین قطعے کو میں پیش رکھنا چاہیے قبر کے پیغمبر جو اندر اجماع دا براہین قطعے تڑون وی کون وی تاوا نہ وری دو پر ایک قبر کی بخبل بیا راگے نے پس دے راضی وہ یہ را اگتی بگتی ما کو سلو رہے تون دا قران ویلا زان میں یو خبر نہ کڑی بے داغی نے تواتر حوالی میں پچھلے اجماع میں پچھلا دا اگتی بگتی وی خپل ایمان خیر منو کچری دی جن پاسے گی بر الذين فزر اعظم مر اجماع حوالی لس پیش کڑی وی یو لسما حوالہ پدی مسئلہ باندھی دا صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجماع ان مجمعین اجماع دا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم زوی دا زما سر بخاری دے من خطبہ صدیقہ گڑ پدو سیزن باندھی اجماع شوی وا ان محمد القدمات نمبر 1 نبی علیہ السلام دی مر راغلے دے دویم لا یذیقک اللہ الموت اے لکا ابوبکر صدیق راغ مخ مبارک اخکار کو او پنج بریان وے مخکار کو ولم نشتر بخاری نے سری انکار کی مخ اخکار کو ورتو یا نبی اللہ ابوبکر صدیق تے اے اللہ نبی بے وتے لا یذیقک اللہ الموت تین ابد اللہ بدو مر گن نظر کی یو مرگ پ دنیا کے راغے دوے مرگ پ عام اما تو باندھی پ قبر کے سوال جواب نہ پس تاریخ ولا کی طول شاری نو نکلی تم بیو دے پارا دا دوے مرگ نشتر دا مولوی صاحب لاندی گورا تمسک بهذا من انکر الحیات فی القبر وجب علی سنت المثبتین لذلك ان المراد فی الموت اللازم من الذي اثبته عمر بقوله ولی بحسن الله دیوی وید معتزله و د پنجبیران چې څنګه خود وی صدیق بر نشته لال کوي دین سو استعمال کوي معتزله پنجبیران دیوی په دې باب کې او د اهل سنت د طرف نه جواب ورکړل شوی دی چې هغه د حیات ثابتې دیوس ول احسن ای قال ان حیات رسول الله لا يتعقبها موت بل استمر روحین الانبیاء وحیا فی قبور یصلوا د خود وی صدیق اکبر مطلب سره انبیاء کرام باندې دویم قبر پک مر پک قبر کې نه تاریخ ولې کی ام دغه خبره حاشیه بخاری جل 1 ما پیش الله عمدۃ القاریس 16257 باندې لیکل لیدا فتح الباری ہم پیش کرے دے مولوی صاحب او مہنامہ تعلیم القران 329 نمبر صفحے اگے ہم لکھ کرے دے مولوی صاحب دیم وئی د دین یو پ دنیا مرگ باند دی دویم د قبر پ حیات باند استاد شیخ ولا مولا خان صاحب لکھ کرے صفحہ نمبر 31 کے مہنامہ تعلیم او پنجبریان سو وئی د خود بیت صحابہ کرام دے اجماع خلاف دی وئی وئی کلے چے
مرگ راغے مولی صاحب توجہ غواړم روح د جسد انصاری نه وستل شو جسدی مثالی کې داخل شو د قیامت پرز برو د جسدی مثالی نه وباسه انصاری کې به داخلي د قیامت پرز د پیغمبر د پر بل مرګ ومنو د صحابه کرامو د اجماع د انکار وکړو قدم به قدم کله قران انکار کله حدیث انکار کله اجماع صحابه انکار ورپسې ور رواني پتل کې خري منزل بنې شي برحال مسلو ایتونه د قران پیش لاله داغې نه پس ماته اوس تمہاری سره هغه تواتر پیش کړو داغې نه پس میزبا امت پیش کړو دریم نمبر راځم شرمیگی پی وہی صحیح مسئلہ کی ہے کہ عالم برزخ میں ان کے ارواح کو ان انصوری یعنی ان دنیاوی جسموں کی ہم شکل اور مماثل مشک کافور کی مثالی اجسام عطا کی جاتی ہے وہی ردغ جسم انصوری دنیاوی پر شکل کے ددی پوس کے انبیاء کرام ہوتا اگر مشکی کا پوری مثالی جسموں نے ملاوی گی اور ان کا مقام و مستقر یعنی رہنے کی جگہ جنت کا اعلیٰ ترین اور سب سے اونچا درجہ لائے لیے قسم دے رخ پل خلق مراغلی دم تاستے نشدالی ونی دی کروخ دی دا وی چی چھے عقیدے ترو سفری پتن لگی گی دا نیلوی سیف دے دی سفر نمبر 452 میں باندی ہوئی اس انبیاء علیہ السلام کے اجزاد طیب میں نہ حیات برزخی ہوتی ہے اور نہ ان میں ادراک و شعور ہوتا ہے پا انبیاء کراموں کی نہ حیات برزخی ہوئی نہ حیات و شعور ہوئی دا نیلوی سیف ہوئی بے والاور کے جستر کی اور باندی کلاو کی دا دریم نمبر مجستاسو کتاب دے مسئلہ کی شیخ القرآن دیم وی دغا ان کے ارواح کا تلو ان کے قبروں میں مدفون ابدان سے نہیں ہوتا بلکہ جس میں مثالی ورت ورے کی کہ پاکی سر جون دے دا مولوی صاحب او بنیلوی سے 542 ماندی اور صحیح مسئلہ کے کال میں برزخ میں ان ارواح کو ان عنصری بدنوں کی ہم شکل اور مماثل مشو کافور کی مثالی اجسام عطا کی جاتی ہے اور ان کا مقام و مستقر جنت کا اعلی ترین اور سب سے اونچا درجہ الکا جس نے ان سوری سره په قبر کې مل لے رکانی پشان پروت دے پنچ بریان وای ټول دنیا ورته ورزی زمو پیغمبر خپل قبر مبارک کی حیات دے پنچ بریان وای نه رکانی پشان پروت دے بل جسم اور کڑے پاک جسم سره تل جون دے راغه کیده پټی شرمیږي پی الگ را کیده غره شرم شه نه د ښکارې کې مشران کتابونه کې لیکلی و درې جل کتابونه پی لیکلی ونن بغا سم بکم عمی فهم لا یرجون راجی باقی تر دستا سپن ملام لیکلی عقائد علماء اسلام سپن نمبر 129 هغه وای روح کا تعلق بھی برزخی اور مثالی جسم سے ہوتا ہے زمین قبر والے جسم عنصر سے نہیں انہی مثال جسموں کے ساتھ انبیاء علیہ السلام نماز اے لکدا چ منزونا کہ ہوتا سکھ یا پچاس مثالی ہو سر نور جسمنا دا جسمنا نہ پیغمبر چکم دنیا کے ہو اور دا دین بہتر جسمنا دا نیلوی سے صفحہ نمبر 45 مقالات نیلوی کی وئی اہل اسلام کا عقیدہ اہل اسلام نے پنچ پریان مراد دی نور اہل اسلام نا سوئی بعد از وفات انبیاء کرام علیہ السلام کی ارواح مبارکہ موہوبہ اجساد مثالیہ میں داخل ہو کر اعلی لین میں تشریف لے جاتی ہے اور بیا وئی وہ سوک چھ پرے قبر کی حیات قائل لے ودار اندوان و منافقان و عقیدہ نیلوی سے استاد سوئی دا پچا چار منافقت الزم پا قران پا حدیثو پا پورا امت پا صوفیاء و محدثین و فقہا و متکلمین و پا طول واندی را پا توتا سلگی وئی برحال دا زمخ کزم ستاسو مشرانو دا ټول لیکلی دي ما د ستاسو عقیده دادا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جسم انصری نه روح وتلو جسدی مثالی ورته ملاو شو په دې قبر کې نبی صلی الله علیه وسلم مړله سقسمه حیات نه رسل جسدی مثالی سره الته ژوندې په جنت کې په دې یو زویب دلیل راوړ زویب حدیث چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې قبر کې مړله او الته په الله لین په جسدی مثالی سره ژوندې خپل موضوع پر دې حیات شوادا او په یاد روپ سے منډي په دې نخلاسي ګر چا مخې تر غلې سرګرنا کا دویم نمبر زما ر دینه پس هغه دلایل ته پیش کوم دا زما سره د ټولو او مسلم شریف دی جن نمبر 128 او څنګه چې منیر شاکر بخاری پس ټوګي کوله د قصې خزر حیات کوي هغه وی بخاری روایت بخاری د دې چې کوم استهزاء مت سید ملتانی کوله هغه منیر شاکر کې اقا خزر حیات کوي خو خزر حیات تر اوسه پوری د شاتو توحید ته مشرانو توهین نه دی شروع کړن په هغه فتوی د بنکری حدیث نه لګي ورنه قسم دې کوم فتوی چې منیر شاکر کوم مسلک چې رب منیر شاکر دی کوم مسلک چې هغه د دیو د بل مشر اقا مسلک هغه خزر حیات ته ویډیو تر ته خو دې بخاری استهزاء په کوم انداز سره کوي دا مسلم شریف دی مولوی صاحب صفحہ نمبر 268 پنجم نمبر دری عن انس بن مالک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتیت فی روایت حداد مررت على موسی علیہ السلام اسری بی اندل کسی بلا نبی علیہ السلام وید معراج وشوا د شروز شگو د ډیرا کی پزما کی باندې تیر جو ملک اسمان کی نا و هو او موسی علیہ السلام قائم ولاڑو یصلی فی قبری منجے کو پخپل قبر کی پسلور دا اللہ بندگانو دا حدیثو دی سخکار منکرین راغلی نبی علیہ السلام موی پدی اسمہ کروانو موسیٰ علیہ السلام پدی قبر کی ولاڑو ما پخپل استرگو ولی دو منجے کو اے لکا پا قبر کی ولاڑو منجے کو دا حیات دلیل لے کر ممات دلیل لے دا تعلق دا اغا تصرف دا برزخ ثابت شو که نشو
وہ پیغمبر نہ منم خزر آیت رسول اللہ نہ مشر دے نعوذ باللہ زمخ کی دلائل پیش کوم اور دنا خپل عقیدہ حیات النبی تراشا شہدا ہے زما استانہ دے زیر بس موضوع نہ داغا نہیں یاد ایرو دے موضوع تراشا بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټول نو ولنی خبر ادا دا چې دی وی چې بقدر ما يتعلم ويتلذذ کی د نبی صلی الله علیه وسلم د پر عذاب منو ما د الله بنده ز حیات بقدر ما يتعلم ويتلذذ منم نو چې چاله عذاب یا غلا د خدای بنده دی کو هم عموم کو ته پدینه پویږي نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پار ثواب بقدر ما تعلم ويتلذذ حیات میں ویلے حیات دا اللہ بندہ تا خو خالص سی دی سی دی ظلم تو دجل تا دی بڑا والے دا بیا دی وی جنابان وے تو فرمائشی جواب غالستا فرمائشی نظریہ دا گے کہ بدن خام خ فرمائشی جواب نہ غاڑم بیا دی ما تو چ یونس نومانی صاحب دا سی ما ویل یونس نومانی صاحب سا دا مشر نہ مطالبہ کڑے وا کہ روح پا جسم کی دنا نہ دے کہ بہر دا پنزم ٹرن دے زدر نہ مطالبہ کم تام جواب رانہ کو دا مشر بنقش قدم مان روانی بیا وی وی جی جس میں مثالی خو دا صوفیانو مسلکو تا قران پر نه خو قران دی پر خو دا حدیث دی پر خو دا صوفیان دی واخستو ما در تویل قران می درته پیش کړی دی حدیث می درته پیش کړی دی بیا می درته دا غینه بعد علماء دیوبند پیش کړی دی او بیا می درته ویل چې ته په جس میں مثالی رد کې دا زه د علماء دیوبند دفاع کوم د خپل ځان نه زما موقف سره زم روح په جسم کې نشته هغه می درته ثابت کړی دا شاته مرانه ساسې په کسان دي وختي نه د قضې ته دی مېس کې کینولې ماته خان دي لک سیټ ته شی وای زیاتی کسان می دغه کړی ال ته ماته ګورې خان دی جو خان دی ولی شاته سیټ شاته خو هغه دی خالص نږدې کینولې هغه خان دی زبا کوم خو هغه کو چلته تم خو مخ کینولې خان دی سړی توجه خرابه زما دا ټیم مدرو وزدا ټیم ملگری ال تو مخام گوری چیڑی تو خان دی جمع ملگری خان دیا تو خان دکھا ایسے لگا انسانیت خبر خدا کنا خواہ وقت کیے دیجیے پسی تو خبر ہے نا کوما خندہ خبر پکار دا چتا و طویل ہے کنا بس دا د فقر زی خون کئ مړه بس زو شو په خبر تی تما کم ویلی خو بس تو جو الله پاک چرا کی حکړی دو سر سکے ته زی کنټرولو ما کنه زی کنټرول ما وسل زہ خو تاسو خپل ملګری کنټرول کئ ما ته وکی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم گورو جی تا اس مخ کی خبر اپنا و براہین قاتحا و جنابان بھائی کی لکھ رہی مائی عقیدہ دا فدبانی خود تا پتو لگا ولی دا جستا دا جس میں مثالی دا موقف چی دی دا میراج دا شوی دا دا غد پارا نقل کردی دا دا متزلہ دا ستا مشر دا پتو نقل کردی دا یو خبر دویم دا جنابانو تا چی دا گوی جنابانو چا بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائیلو چی پا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بانی دو مرگون نجا مکیگ دا زما سرما سبتا من سننا دیوی جنابانو پا دی کی و یسو اقوال لی یو قول دادے و جنابانو وی پدی کی و اشار بی ذالک الی الرد علی من زعم انه سیجیء وی پا آغا چا مانی رد دے چی اغیو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ جندے کی و بیا برازی دو دری اقوال نورم دی خوزت تا دا خبر کن دا باو گوری صبر چیزای اور سو حوال جات لول درکم بیا با آخر کی وی جنابانو اے وی وقیل لا یجمع اللہ موتک و موت شریعت حدینا مراد دل اللہ پاک بستا د مرگ او ستا د شریعت د مرگ دی دوڑ بمیس کو جمعوالی نکو نو دو مرگون یو نو مرگ دا غی مراد یو د شریعت مراد دی او بل چی دیوی دا کنیه دا دویم کنیه دا مرگ دا کنیه دا کرب دا مصیبت نا
یعنی لا تلقى بعد کرب هذا اليوم سنه دین بعد بتتابنی مصیبت ناراضی دا ولا ورکو دا مال واپس بیا راوی خوز ګوره زما سسرا مین پوینت کی خبر بس دا ګوره وتا زدا یو جنابانو چې د دې آیت کریمه نه دا کم ځای ثابتېږي چې ساري مشر ویلي چې روپ دي سم کې دننه دی او د دې آیت دا مطلب چا ویلي راته وخه دا نشي ثابتولی وزرګانو او دا نشي ثابتولی شي بیا دی وای چې ستا مشر د بخاری استهزاء کړی تا نن د حدیث مسلم استهزاء وکړه حدیث مسلم بس دی هغه کې د ګستاخی الفاظ دی وی او د نبی صلی الله علیه وسلم د حدیث بیا د ویو ګستاخی دی وکړه بیا جنابانو نورې خبرې هم دی کوي خو زه دته دا وایم چې ستا د مشر خدا لیکلی په دې ځای کې چې د شهید په جسم کې روح دننه دی دا تا ثابت نه کړه دې مشر دی لیکلی د نبی په جسم کې روح دننه دی دا ثابت نه کړه او زه درته وایم زما موقف څه دی اصلي موقف واخله دی وایي جسم مې صالح کته او بره ما درته دا وښودو لاولو کې مې ښودلی دي د برهاني جلیله چې د نبی صلی الله علیه وسلم په جسم مبارک کې روح نشته بیا مې درته ګوره دا یاد ساته دی یادګار سیمینار کې هم دا دی مونږ دا وایو جنابانو سب 160 کې چې جنابانو موسی صلی الله علیه وسلم کی روح مبارک خارج ہو چکی ہے اور اب صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی ختم ہو چکی ہے جنابانو دی وایو مونږ چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم د جسم نه روح وتل جسم کې بروح دنه نه جنابانو پدی کتاب کی را دے مسلک اعتدال پدی کتاب کی مدلی کلی دی جنابانو منگو ایچ کسی میت کی روب شمول انبیاء علیہ السلام قیامت تک بدنی عنصری میں عادتن لوٹائی نہیں دی جاتی جنابانو منگ دا ہوئی روی پدی سم کی دنن نشتا او جنابانو کتوے دا دا مشرانو موقف ندے دا زما سرا مسالک العلماء فی حیات الانبیاء دا قاضی شمس الدین سے کتاب دے دیکھ دے لکی و جنابانو قیامت سے پہلے نفع ارواح فی الابدان نہ انبیاء علیہ السلام کے لیے ہونا ہے نہ شہدا کے لیے نہ اولیاء کے لیے جنابانو منگ دا وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جسم کی روح دن نشتا استاد مشر وہی جنابانو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جسم کی روح مبارک دن نہ دے دام دودری ذریع خودی دا چرے تما تنش ثابت والے دا حیات دا قیامت رز پورستا بزریت کی او کس چرے دانش ثابت والے یو خبر دار دی وای جسم مثالی ته منی ما در توی دا مولانا عبد الحی سے منی هم په دقه انداز باندې چې جسم مثالی کا پوری دے کپری سپتو لگے دا پدی و لگا دا می در توی مخک می بشکری دی پر شرح الصدور کې علامه سیتی سے بم وای ارواح الانبیاء تخرج من جسدها و يصير مثل جسدها مثل المسك والكافور جنابانو دا خبر علامه سیتی سے کړي دا بیا کته دا خبره تاسو کړي دا روح المانی دا وای جنابانو و اما جسد مثالی تعلق به روح صلی الله علیه وسلم کچرت دا ته دا زما سره ګوره تفسیر مظهری دی وای قلت و اما ذکر فی ارواح الانبیاء ان تصير فی مثل سورۃ المسک والکافور یعنی ان لها اجساد کالاجساد الانسان و عبرها بالمسک جنابانو دیم وای چې دغه جسم مثالی نبی صلی الله علیه وسلم لا او انبیاء له په دې اندازه ملاوی زما درته مخ کې ویلو زما موقف داده جسم مثالی زده تطبیق بین النصوص د پاره منم زما موقف داده د نبی صلی الله علیه وسلم جسم مبارک نه روح وتل دي او دا روح مبارک به د قیامت پرز دی جسم مبارک تر ازی د دینه مخ کې ودی جسم کې نشتا دا زما موقف دی او مخ کې درته خبره کړی و اوس دا زما سره صحیح البخاری دا دی کې ګوره جی دی فرمایي وعن عائشة رضي الله عنها ده تذكرة الموتى رواه ياسين سيما تلك دي خروا والله تذكرة الموتى رواه عن عائشة رضي الله عنها قالت عن النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة بشكواه الذي قبض فيه فسار بشيء فبكت ثم دعا فسار بشيء فضحكت فسألنا عن ذلك فقال سارني النبي صلى الله عليه وسلم أن يقبض في وجعي الذي توفي فيه فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول أهلي يتبعه فضحكت دیکھ جنابانو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارکی بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی ذرا اوبختم ما و نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر وکړه ما وجړل بی بل خبر وکړه ما وجړل بی بی عائشہ ته تبوس کوي دا سم مسئلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی چې زو فات کې ما وجړل بی راتوی چې زما خاندان کې با اولنې شخص چې تا زما سره ملاقاتي وی په دې باندې ما وخندل دا زما سره تذکرۃ الموتہ دا جنابانو دا د علامه قرطبی سے دیکھ لیکي وعن الحسن البصری قال اذا قبض روح العبد المؤمن عرج به السماء فتلقى ارواح المؤمنين دري حوالي را وليدي شكل دي انسان روح د جسم نوزي نو برزي بیا د مؤمنانو د روحونو سره ملاوي د دین معلومه شو چې نبی صلی الله علیه وسلم تبي فاطمه دغه خبره چور سره واخلې ملاقات بکیږي د ملاقات د روحونو دي او دا د زین ثابتي دي چې کوم دي فرمایي وقد اخرج النسائي عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم باخله کوي فياتون به ارواح المؤمنين وجنابانو د روحونو جسمونو نوزي بيال تلارشي او یاد مومنان در روحونو سره ملاو شي نو نبی صلی الله علیه وسلم بی فاطمه ته تب زما سره ملاویږي نو جنابانو د نبی صلی الله علیه وسلم روح به التین علم ملاویږي که روح په دې قبر کې وي نو بیا څنګه ملاقات
وے دا زما سر یو دلیل دا زما سر بل شلم نمبر حدیث جوڑی گی دل ما ترتیبون ور کڑی دی گور ورتا حدثنا مسلم اخر کو عن عروة عن عائشه قالت لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم المرض الذي مات فيه جعل يقول في الرفيق الاعلى بيبي عائشه رضي الله عنها فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چکل وفات کی دو نفاق مرض کی زما بغی کی فروت د الفاظ بے ویل اللهم الرفيق الاعلى جعل يقول الرفيق الاعلى دی بل حدیث کی میں عائشه رضی اللہ عنها بے فرمائی و راس على فخذ عائشه غشیا علی بیبی عائشه رضی اللہ تعالی عنها وی وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک زما پورن بان پروتو بے ہوش شو فلما فاق کلچ بے ہوش کے راغے شخص بسرو نظر اچت کو نحو سقف البیت اسمان طرف تسم قال بیائیوی اللہم الرفیق الاعلا اللہم الرفیق الاعلا دا زمان سر گورا شرح الصدور دے دی کلاس کی دا نور دلال بیم دی شرح الصدور کی اللہ مسویتی سیب سوئی گورا وی فلا شک ان ارواحهم عند الله في اعلى عليين هي شک نشتا چې د نبی صلی الله علیه وسلم روح هغه اعلى عليين کې او قد ثبت في الصحيح او د بوخاري شریف کې راغلي دي نو جنابانو زما د قول زما د پاره چې دي زما د حدیث زما د پاره دلیل ګرځيږي قال دي رجب دایو حواله دا زما سره احوال القبور دي د علامه ابن رجب سیف دی او قد ثبت في الصحيح ان اخر كلمه تتكلم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موت اللهم الرفيق الاعلى واما الانبياء عليهم السلام فليس فيهم شك ان ارواحهم عند الله في اعلى عليين دا علامه ابن رجب سیف وي دغه حديث نه معلوميږي چې د نبي صلى الله عليه وسلم او د نور انبياء روحونه هغه په اعلى عليين کې دي دا علامه سويتي سیف هم وي او دا جنابانو علامه ابن رجب سیف هم وي زما دغه ايت او زما دغه حدیث سره زما د پاره دلیل دی او زما د موقف د پاره مؤید دی مونږ وای د نبی صلی الله علیه وسلم روح په جسم کې نه دی هغه په اعلی الین کې دی هغه د دین ثابت شو او ساده مشرانو موقف دا دی روح په جسم کې دنه نه دی ته ول ناراضی رحیم وحدان سب شپک ترونه هو الا یقین وکړه تر اوسه پورې غریب په موضوع باندې هم نه دی پوهیږي زمون بحث اغا وفات الانبیاء دے کس شے دے الان کی پشرائیتو کی لے کلے چھ وفات باندی اتفاق دے اغا وقت کی اور باندی اس طرح کی پٹی ہوئے دسخط ہے کڑے دے نن حیات النبی موضوع چکے مدہ اغیل اللہ گوا دے دا مناظر بخلق گوری چا اغیل نراجی دے مستقر الارواح کی لگیا دے موت الستا مشر پکی ولس اقوال لکلے دی شیخ طاہر صرف ستاسو مشر کا کافر کے کافر ہے کا ورنہ مستقر الارواح زمون موضوع نہ دے جتا سرز باقی اس باسو کے نمبر ایک دویم نمبر دا وقت نا ماورتا ول نہ ویل دی دا آٹھ نو بیس نمبر دلیل تو دغسی ہوائی گنتا کی ور رسیدو جاز پشانتی او تروس پوری غریب تا موضوع نا دا معلوبا مولی صرف دا حیات النبی پا باب کی پدی قبر کی ہوئے سے نبی علیہ السلام مل گنم دا کانی پشانتی پتر یقیدہ سق اسم حیات اللہ نا ورم دویم پا جسدی مثالی سر پالائی لین کی جوندے گنم پدی دلیل راوڑا کرا اوی تدبیقی اقوالو باندی بیس دلائل میں پیس لخ پلو عقیدہ باندی نا پیش کرلگا خفل عقیدہ ولی نا پیش کرلگا بہرحال لاغین بیا وئی ما تو بے قدر ما تعلم ہوئے تلس ہوئے ما خود عام حیات ما اس طرف عام حیات نہ بھایا تر نبی با شور دے تو ولی ولی تسے دویم نمبر ما تو وئی بار بار دا سوال کم چھ روح جسم کی دن نہ دے کلا ما دریز اللہ جواب ور کس تاد دو کتابوں نے میں اسر اللہ چھ روح جسم کی دن نہیں دیتا حیات ہوئی یا دا روح جسم سر تعلق ہوئی دیتا حیات ہوئی ما حیات باندی قرآن پیش کو ما پاگی باندی متواترات پیش لہا ما پاگی باندی اجماع پیش لہا پدی قبر کی میں پیش لہا اس اگا برزخی تعلق برزخی تصرف برزخی تصرفات ذرا غی قائلی موقع میں تدلیل نہ پیش لہا تکل ارواح شوادا آگا طرف ستا خپل کسان چی دا مناظر اگروی بچی دا سڑے پدی وقی وزان پویدو کنا کولی ست خبر ہوا یو طرف تا منڈا ہوئی بل طرف دا خپلی موضوع لگاش بیا خیرہ کی وی ویرا وی اجماع صحابہ ما چی پیش کلی وچی دیو دا صحابہ اجماع پا دو خبر شو ہوا اول نمبر پا دنیای مر پا حقوق آندی دویم لا یزیق اللہ الموت نے ابدا اللہ بہ دو مرگون نہ درخی ما با کی اتفاقی موقف دشارہین نہ پیش کو چ معتزلہ پدی سر د مرنے استلال کے اغه معتزلہ کارنامو کل دل دیزان خار کو دویم نمبر وی پلان کی خویل چ دامت لوم کی شدام نو دغه سم په هر سیس کی اقوال رويسته کی یا اتبا پدی سر اختلافی کی او پاگی کم پورا نوی دا اللہ بند اک کتاب کم دی یہودو پشانتی کارو کو دے وی وقیلا اراد اللہ یموتا موتتن اخرى فی القبر کا غیری ہی دے وی پا قبر کی نور خلق اگر پاگی بانی مر رازی انبیاء کرام دغس بدستور جوندی اگر عبارت ہے بالکل دا مور حلال پی اوس وگن لگے حضب کللا حضم اکلل بغیر ڈکار نا قبر ختم کللا اک کتاب ہم پورا پیشلا بہرحال صحابہ کرام دا اجمان امین کارو کو مخی بے وی بخاری پیش کو وی یرا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ
وسلم جزب امرم بیا برابر سی ترازی مرگ اختلاف زما استاد نشتره بابا تاغی تو ولی جی تو ہے پدی قبر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حیات برزخی جسمانی اگر نہ دے حاصل مر لے جیسے دی مثالی سر جندے رے پاگی دلیل پیش کا بہرحال ما دلیل پیش کول زما کی بیا خپل دلیل دسم البتہ وہ پنجفریانو باندې زما تاروزات پاتې اکبر است ان شاء الله کول او دلیل نمبر ترازو مخی دا ابو یالا دل موسلی دس حدیث جیل نمبر 4 صف نمبر 25 دے دل تم روایت دے انس رضی اللہ عنہ فرمائی قال قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم مررت على موسی یصلی فی قبری فموسی علیہ الصلوۃ والسلام باندھی تیر شم دا قبر باندھی تیر شم اگ منس کو ہم دا مستر احمد نقل کڑے دے ابن ابی شیبم نقل کڑے دے مصنف عبد الرزاق حیات الانبیاء دا یقین نقل کڑے دے اور دین علماء دی بن بے استلال کڑے دے بولی سی دا روایت کہ مختلف سندوں سر پیش کوم دے بشر یو یو روایت پ 200 سندوں سر پدیو کہ الحمدللہ پیش کولے سم صرف دے تے شانتی نا الکا لیکن روایت نے جے استلال کی زما چیلنج دے شرائط کہ ملکلے چلان دی پر علماء دیوبند مسلم حضرات قول پیش کے ترشنو مرغانو دی روایت دلان دی یو مسلم اکبرونو کری یو کس عبارت پیش کا چند دین معلوم شو نے سم پر قبر کی حیات نرے پبرزخی اگر پ جسدی مثال سرایت تے چن اندے زما تا دا ما دا ہر دلیل لان دین قل کڑی دی دا گور من سے فضائل درود شریف صفہ 19 باندے شیخ الحدیث مولانا زکریا سرے فون لادی ایت نے حدیث نے استلال کئی فتو الملہم جلد صفہ 276 کر دے دلیل نے استلال کئی زما کی مولوی سے دلیل نمبر 6 تے زما نسائی شریف جلد 1 صفہ نمبر 204 ان الله حرم على الارض انت وكذا حديث ده ورسه پورا حديث اورا ان اوس ابن اوس ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان من افضل ايامكم يوم الجمعه في خلق ادم عليه السلام وفي خبزه وفي نفقه وفي ساقه فاكثر عليه من الصلاه النبي عليه السلام من الجمعه پر زما بين درود زيات وي فان صلاتكم معروض الك درودم پما پیشکی کی زما پرو بچ مثالی نے پیشکی کی قالوا يا رسول الله كيف تور صلاتنا عليك وقد ارمت يقولون قد النبي صلى الله عليه وسلم تو اللہ پیغمبر تب خاوری شوی زمون درود بسنگ پیش کی قال ان الله عز وجل قد حرم على الارض ان تاكل الساده الانبياء الله قسمك باند الانبياء جسمنا حرام کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرتدا ونول جستا سو درود خو ما پرو باند پیش کی روح روح دے نبی علیہ السلام فرمیل نا روح او جسم دوڑ باند پیش کی او دقین مونږ بسم الله کی به روز تخیم علماء دی ان شاء الله دا زما سره صحیح ابن حبان دے دغم نقل کړي او صحابه تاسو کو زمون درود بتا سنگ پیش کی ول ان الله حرم على الارض ان تاكل الساده الانبياء رسما سره ابو داود شریف دے صحابہ دا تبوس کی جلے 157 ول ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل الساده الانبیاء رسما سره وی سی ہو ام دقه مستر داری میرے دغم صحابہ تبوس کو نبی سو ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل الساده الانبیاء دمو نے سب سرو کبرا دو یقین دے دے مت ول ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل الساده الانبیاء مختلف سنور سره دا ور دا علماء دیوبن استلال اس پر سی ہو دے نقل کئی مولی سے وہ مولانا ادریس کاندل صحابہ کا یہ سوال اور نعاذ رسول اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب کس امر کی سری دلیل ہے کہ حیات سے جسمانی حیات مراد ہے محض روحانی حیات مراد نہیں ورنہ اگر فقط روح مبارک پر درود کا معروض ہونا مراد ہوتا تو صحابہ کرام کا یہ سوال کہ قد ارمتا آپ کا جسم تو وفات کے بعد بوسیدہ ہو جائے گا اور پھر حضور پرنوب کا یہ جواب کہ اللہ نے زمین پر اجساد انبیاء کو حرام کر دیا سب بے معنی ہو جائے محض روح پر اعمال پیش ہونے کے لیے جسم کا محفوظ رہنا ضروری نہیں آپ جواب میں یہ فرماتے کہ تمہیں جسم سے کیا باس تمہارا صلاۃ و سلام تو میری روح پر پیش ہوگا محض روح پر اعمال کا پیش ہونا انبیاء کے ساتھ مخصوص نہیں بلکہ حدیث صحیحہ سے یہ مرسا بھی رہے کہ مردے کلام اس تفصیلی بحث گئی یار دے حدیث کے صاحب جس والوں کو دا دروح جسد دواڑ جوندی دی پدق کی سر اگر صلاۃ درود سلام پیش کی گی دا علماء دیوبند نے استلال کم تم نے شرعت نے دل تم تختے خپل کور دے گیڑ نے کتاب الوطن نے استلالات کے معتزلہ پشانتے دا خوارج پشانتے دل تیرا دیوبند بیا پر خدا مولوی صاحب زما کی دلیل نمبر دزما دا زما سر ابن ماجہ دا ہم دقه حدیث په تفصیل سره نقل کړي ان الله حرم علی الارض ان تاکل الساده الانبیاء فنبی الله حی الرزق الله پیغمبر په خپل قبر کې ژوندې هغه ته رزق ملاويږي او مولوی صاحب دا نیلوی صاحب هم دغه حدیث په باره کې تفصیل پرې کړی دیم دغه حدیث منی البتر حیات یو دي سب خود ساتر متصلو فشان تقیده بیان اشاره له سنن به دي سره انحراف کوي مخ کی زمون سب روایت مخ کی زم دلیل نمبر اغه 12 تو مری سب ما بین بیتی و منبر دز ما سر بخاری شریف جلد 1 صفحه نمبر 343 دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام متورخی چې زما دا روزه مبارک ر جنت باغ دے دا جنت ټوکړه دا ذکر پنج پیرو عقیده دارا چې دا جن جهان دا د خاورو کند دا الله پیغمبر تصریح او خدرا دا بخاری شریف جل 143 ما بین بیتی و منبر روزه تم من ریاض الجنه سما قبر ته جنت به او پنج پیرانو لاندې وګوري سارن پوری دیوبندیا نس کلی کی و ان ذلک الموزع بینی تنقلو
الجنه دا خاورا چې کوم نبی علی السلام قبر مبارک دی پکې بے یعنی دا به جنت ته منتقل کیږي د حجر اسود په شان دی. او منی سے وایا چې جنت کې مړ اوسېږي که ژوندی اوسېږي. د دې قسمه حدیثونه دوه ډلې انکار کوي، یو پنجپیریان دي، دویم نمبر شیعگان دي. پنجپیریانو ته وایي ستاسو کمزوري سره تاسو ته تکلیف سره ویره که روزه مبارک جنت ومنو بیا پیغمبر ژوندی منو. الکه شیعو ته وایي ستاسو تکلیف سره ویره که روزه مبارک جنت ومنو بیا ابوبکر عمر جنتیان منو. ناغوی ابوبکر عمر جنتیان نه مري، پنجپیریان پیغمبر په خپل قبر کې حیات نه مري. پورولو مسلمانانو په خلاف باندې یو نوی عقیده قائم کړه الله دې ورته هدایت ورکړي. دا زما سره مولوی صاحب بری مستد دایما محمد بن امبل ما بین نبی ته او منبر روزه تم ریاض الجنه صفحه نمبر 29 جل نمبر 4 مولوی صاحب مخکې ما راغنه استلال لوکو مصنف دایم نه بشه بجل 16 صفحه نمبر 400 باندې ما بین قبر او منبر روزه تم ریاض الجنه دار جنت باغ د جنت کې مړنه اوسې کې مولوی صاحب جون دی بکی اوسې. دا زما سره مسلم شریف جلد 100 نمبر 446 هغه نقر کوي ما بین نبی ته و منبر روزه تم ریاض الجنه. او دا غیلان دی مولوی صاحب لیکي وای الموزو بینه ينقل الى الجنه بينه د نبی علیہ السلام روزه مبارک چې بکم زی جوړ دا حقيقي جنت ته حجر اسود په شان ته منتقل کیږي. لیکن پنجپیریان او شیعگان چې کله مدینه منورې تراشي یقین وکسم چې شیعگان روزه ته نور زیاته چې پنجپیریان تور مخې دور زی او خلک منه کړی مو روزه مبارک ته مورزا په دې سي کې هغه ته کافر کیږي مشرک کیږي. شیعه نور زی پنجپیریان نور زی کړه دوړو عقیده تبا کیږي. التا دا زما سره ابو الله د مسلمان الک عیسی علیہ السلام چې راشد دجالی فتنه به ختمه فقط دجالی فتنو کې به یو پنجپیریت فتنه په خپل عمل سره ختمه بریلیت پیتنه هم ختم کړي پچویره تا هم ختم کړي. عیسی علیه السلام منازلیږي هغه بس څه کوي ثم الانقام علی قبری د ټول کارونه بیا زما قبر تراشي. فقال یا مو دا بنوي چې قبر ته مورز شرک دی پچویرانو وشانتي ور بشي سلام بو کی لو جی بنو نبی علیہ السلام فرمایي زبر سلام جواب ورک دا ورته نه چې زما عیسی علیه السلام په خپل عمل سره د بخاری مسلم سنت ته مورې شبو لاندې هغه زور ته سي پېښ کومه دا مونږ سم مجموع زوید دی بدر الموجود علامہ سہارنپوری سے رحم اللہ فرمائی ظاہر عقد بابی یدل علی ان المراد بالسلام علیہ السلام عند القبر دا قبر خواته پر عزیز سلام بکئی دا پنجپیریان عقیدہ ہوا ام منصورہ وغیر زول مخی دلیل پیش کوم خو مولی جاتم عقیدہ دی ولی کا گڑ وڑ مکوا حیات شوادا یاد رو پریدا وے نبی علیہ السلام پتی جسے ان سوری سر پا قبر کے مڑ لے جیسے کہ مثالی سر جن دے نو بلا وہ عقیدہ ولی باقی دلیل شروع کا یو دلیل زوید در نہ خواڑا بدیز بسم اللہ.